نو ما دې ته خپل غوښتل چې جنیم کراټې کولی شي ولې جن مطلب جنې کراټې نشي کولی سترانګ نه ده ولې نه ده آرټ پلو کې زیاته سترانګ ده ایته زه خپل غواړم ما سٹارټ نه کراټې مطلب دا یو هوبی ده او دا زما مخکې ان شاء الله کې زما مخکې زما چائلڈ میرج دونوں ٹین کے خلق وادو کی ولے چی بجنے بل خور تو وزی الے کو ہر کار کولی شی اخو اے من گت نو چتی تھی تدا کار کی عدل عزت نشتا جنے نہ پاری پراپر عزت والے زے پکاری اور اخو کلا پکار کلا کلا رکھ لی شی جے کلا جنے خسبک ہوئی بیات لی شی